زه الیاس احمد شیرزایم او زه یو نظامی نقاشم. ما انجینری سیول انجینری لوستی ده نو د ماشومتوبه مې د نقاشۍ سره ډېره مینه وه او د امنیتي ځواکونو سره مې ځکه زما خپله پلار هم په ملي پاوڅ کې و. بیا لس کاله مخکې هغه په شهادت ورسید په یوه انتحاري حمله کې. بیا ما وغوښتل چې همدغه د امنیتي ځواکونو سره مې دا مینه چې درلوده ما وغوښتل چې دوی نه ملاتړ وکړم، نو ومې نه شوای کولی چې خپله د دوی صفوفو کې اشتراک وکړم او یو نظامي افسر واوسم. بیا د همدغه نقاشۍ د هنر لار نه مې د لارې ته ادامه ورکړه او ما دا نظامي نقاشۍ شروع کړه او په همدغه کې تقریبا دا دوه کاله کېږي زه کار کوم. الیاس احمد شیرزای اوس ځان ته نظامي انځورګر وایي. نظامي انځورګر په دې چې یوازې نظامي اړخ په خپل هنر کې نغاړي. د نظامي انځورګرۍ لقب ورته د اردو د کماندو یو قماندان ورکړی دی. خپله لوړې زده کړې لري، انجینري یې لوستې ده، د خپلې زده کړې له مسلکه لرې دی. له ماشومتوبه یې هنر سره زړه و، خو د روانو ناخوالو د غم درنې څیرې دا هنر لا پوخ کړ. لس کاله مخکې زما پلار د ملي اردو افسر و، بیا په بهارستان کې په یوه انتحاري حمله کې په شهادت ورسید، نو ماما مې هم ورسره و. بیا پس له همغه وخت نه زما د مینه د اردو سره د امنیتي ځواکونو سره لا زیاته شوه. بیا ځکه په مرور د زمان مکتب چې خلاص شو د پوهنتون وخت چې شو، بیا نو ما ونه شوای کولی چې د نظامي دندې ته لاړ شم. بیا مې وغوښتل چې همدغه علاقه مې یوه هنري بڼه ورکړم. الیاس احمد شیرزای د کابل کماندو په قول اردو کې چې شاوخوا یې لوی سیمیټي دیوالونه چاپیر دي، د امنیتي ځواکونو د ملاتړ په خاطر د هغوی انځورونه نقاشي کوي. مختلف رسامه کړي دي، اکثریت یې د امنیتي ځواکونو د ملاتړ لپاره دي، ځکه په هر یو افغان باندې دا یې دنده ده، دا یې مسؤلیت ده او دا یوه واجبې ایماني وجداني ده چې دوی د امنیتي ځواکونو نه حمایت او ملاتړ وکړي. په هنري ګوتو د ښکلو رسامه له لوري د سولې او یووالي پیغام په ټولنه کې مخامخ د بدلون اغیزې مومي. الیاس احمد شیرزای هم غواړي چې دا بهیر په ټولنه کې ګړندی کړي. هدایت الله نوري، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، کابل.